خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده نه خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده د منیر جان خبره غړې وړې د مولانا خبره بالکل ټیک ده والله چې ډیر درانه دي چاته وي پښتانه خو پښتانه دي چاته وي اکمکس چې ورلما او تا جوړ کړي نه داسې ګورې نه دي چاته وي چې ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره معتبره د باچا په چا لږه زوروره د باچا او په چا ډېره زوروره د باچا ما ورته تشه لوپټه راوړله جارې شم څومره پرې خوشحال دی جانان نور دی ساده خدا هنر شته پکې نور دی ساده خدا هنر شته پکې زړونه ګټي ډک د کمال دی جانان ماما جی د زوی سبق ته داسې نه کیږي نه ماما جی د زوی سبق ته داسې نه کیږي او دا خو کالجونو ته نشي لذي نو سره حیران یم چې دا څنګه جواب را لراکئ خوله بند سترګې پټې او ګلاب را لراکئ رقیب ظالم ته ګوره کم هنر باندې مې وجني رقیب ظالم ته ګوره کم هنر باندې مې وجني د سکلو اوبو لوښو کې تیزاب را لراکئ په یو تیلی سیزل شي په دنیا به اعتبار نه کې انسان یم لالچي یم په ما به اعتبار نه کې د دې خلکو په زړونو درته ښې پولۍ ولاړې د دې خلکو په مخامخ خندا به اعتبار نه کې نن په دواړه مخه ښکل کړم د لیونتوب چپې پې بیا راغلي دي داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړ نور وښلی نه دی زړی انتظار چولی نه دی خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده نه خلک ته په مار اختیام یعنی خلک دا خبره بالکل ټیک ده د منیر جان خبره غړې وړې د مولانا خبره بالکل ټیک ده خوشبوئی داسې ځي لکه لونګ توبه توبه خوشبوئی داسې ځي لکه لونګ توبه توبه په سترګو کې نشه لکه د بنګ توبه توبه ستا لیونی ټوله دنیا پرېښودې ستا لیونی ټوله دنیا پرېښودې ستا لیونی چې کله تا پرېښود عمران خان صاحب قربان دې شمه چرته لوپټې پیغلو له واخله عمران خان صاحب قربان دې شمه چرته لوپټې پیغلو له واخله او جنډې خو دې په ټوله پښتونخوا ولګولې دا مجبوري به تر قیامته پورې نه ختمېږي دا مسافر روجې له راوله زما خدایه ډېر ښه دی دی چې په ټپه زما راویښ نه شو دا سړی به مړ وي دی اوده نه دی او تا پسې ونه چاودو نو ځکه ویم تا پسې ونه چاودو نو ځکه ویم کاڼی دی په دې سینه کې زړه نه دی چې ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه دا خپل زړګی ودان ساتم پیره دا مړه مړه مه کوئ مړې لیونۍ دا زړه دې راله ستړی که زړه ستړی لیونۍ د پوزې میخکي کې دې غمی دی لیونۍ د پوزې میخکي کې دې غمی دی لیونۍ د غاړې په امیل کې دې مشکڼې لیونۍ پتا پسې د غرونو په لمنو باندې ګرځي پتا پسې د غرونو په لمنو باندې ګرځي ته څومره خوش نصیبه یې کرکڼې لیونۍ او داسې سوچ مه کوه چې هیر به مې مړه داسې سوچ مه کوه چې هیر به مې بل ځای کې نه زما ګوګل کې اوسې او ساده زړګیه تیز زړه کې نه ساده زړګیه تیز زړه کې غرزیدم پټول لار میټاله او خړې غرزیدم پټول لار میټاله او خړې زړه مې درځيږي د باران د ساس کې سره څوک را یادېږي د باران د ساس کې سره زما جانانه ته خبرې یې که نه ستا دیدن ته زما زړه کېږي د باران د ساس کې سره ما ته چې وګوري مسکی به هم شي ما ته چې وګوري مسکی به هم شي ما ته چې ګوري په ژړا به هم شي یو څو یاران دي چې خفه دي رانه یو څو یاران دي چې خفه دي رانه یو څو یاران دي چې رضا به هم شي مه رانجه چیړی یارانو مه باڼه چیړی یارانو نن مې ډېر زړګی خفه دی نن مې مه چیړی یارانو هسې نه په بېخودۍ کې چرته بل څه ووایي منیر سکلي دي نشه دی د دعاګانو یو سیله وه چې زمانه لاړه زه مسافر ومه چې مور مې د دنیا نه لاړه پلار مې ویل په زن کدن کې ستا نامه اغسته
خدای د دې کل جهان دا زړه بچا ته نه یادېږي هغه مکه او مدینه بچا ته نه یادېږي خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري د دې نه به مې څنګ خرابوي نور مسافري پټس کې لوپټه چرته د سر نه ښکته نه کړې او ما کړې د عزت لږ وری خور مسافري د الله فضل دی جانانه ښه دی او طبیعت مې لږ لږ د بیګانه ښه دی اوس راته څلی وی چې مرم درپسې اوس راته څلی وی چې مرم درپسې او تا راته نه ویل چې ستا نه ښه دی تا پکې ذکر د شرابو کړی ستا شاعري مې نوره نه ده خوښه ملا وې تنګ شومه د دغې خلکو امامتي مې نوره نه ده خوښه ډېر رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځل وشوه دغه د کار وه چې د کار خبره دوه ځل وشوه او په سپینه ږیره یې د اوښکو دوه ډنډونه جوړ شو په سپینه ږیره یې د اوښکو دوه ډنډونه جوړ شو دغه سړي ته نن د یار خبره دوه ځل وشوه